یا خدا یا پاکا چې واخزه پدې کو کې وین چې خامہ خدا چې ډوډۍ خو دل په خولې کړه نو دا کو کارم په خپل کو چې ډوډۍ په خپل کو نو چې دا بار کار کو کو دا کو کار کو یو سبا مصیبت وړې دلیو یا له کده خدای ظالمه ته دا ما دې پیالې کې دا چې ولې سکې یاره دا خدای تعالی ظالمه باندې چې پدې پیالې خو دا دې کړې نه کړه دا نوې پیالې دا ما بوښه پیالې کوټور یو شان دې پیالې دې کړې یو نو خدای دې غر کا دا پیاله دا سره زما دا اوستا سپینه پیاله دا ظالمه نه تولی نه پیګه ظالمه نه نور تیم بده تاسو سره جنگ دی جنگونه بر سره کوم خو دې خا تو کله ته ولا که په سبا دې دا دا سګر وځو کله ته ما دا چی ولي واچو لا دا خو دې خلا ظالمه هغه مو دنه کوټه کې ودی کړه پاتې دو بس ما بس ما بم کې بیو دا خو دې لا سره مال ظالمه دا لا سره خو زه ته کوم دا لا دې ځان نشم نه دا لکه ته خدای ظالمانو دروغ ده نه مستاسو جګړی دا تاسو څه کوي څه پرې دا دا ورو ده نه تاسو جګړی کوي یارا مړ ته ځا شه مولې دی ماته نشو دی خدا ګلیا ما نه یو ګلیا دی ګلیا ما شلې و دې جنګلانو کور ده جنګلانو کور ده ګلیا نو ما بیا لیکي ولې چې سکې ما شل مې نه بکړې یو دې دا څه کوي زه شازه تم تم ځه زه روک روزانه مړ جګړی جوړګار سړې و جنګلانو جنګلانی تاسو له سمون کې سره سترګې نو شلې ګوري हर सड़ी हुई है जंजालियां नुकुर दो जंजालियां नुकुर दे खुदा हम तब ओबर बात का सशवी नरिया कूरम बड़ा सरा हा दा डंडन ना दा दा बाने कसम पौधे जो चूरी चूरी कुम हा दाना दाने दा बाने कुम बस मा बा को के खुदा ना रूख लास कियो ओ बार बाजी दाना सुख लास यो तमा से पयो प्याले बाने झगड़ा कियो बड़ी प्याले बाने सुरीकली हुनी यो कूरम बड़ा सरा हा चिटिया लगता तेरे को दिया लगता तेरे वंदा ओबा से یالا تاسو جنګلانونه راګړې دي اچاري شاوی دي چې په کور کې د خزاني کنه نو کور دی رواني ونن در سره داسې کار کوم چې ټول عمر به یاد تر اے بچی ما بوشاره پکې دې مشرور مې کنه ته کو تاسو نه ته پوسو کو کنه وګورې چې ما وته نه خایخه تاسو د چې د لس لس روپیم واخلې کنه خو ګوري ما ګوښاته دوه نوې چې تاسو ورور په دې غنو کې پټه ښه وردا اورا نه نه مړه زمو څه کار دی بیغه ماشا دیوال ته تاسو ګوره مخه دیوال نه په دیوال باندې ګوري څوک زمړه خدای کړی ناکام دی خدای چې شاته پیښه کیږي نو ځان دی وته میخه کیږي ماشمانو دا لا ته وای چې دا ما کښې دوه نری خو میلی دی لیو ما له سم دي شاله ته وای کنه یو هغه یو خو داسې داسې کی و دی بیسو بیسو کی نه و الکا دا څه پسا پسا کوي سمح پسا پا خبرو کې مړه من ته معلوم دی د ته هایو بالکل شلشل والا بالکل دا شلت والا او دا شلت والا شاب کم دے دا ساری خیر اتا اغه مها مها گنو گیو بس تاس تو بیگم اجا ها اوس پر وقت کم شلشل نور مشکل जोड़ يا لك وسط يا لك دا ولد
زم سناکه تاسو راځي تاسو کور ته ګور غرور مسونه خړی تاسو راځي تاسو ما سره دا پاسه جگړه ما سره راځه تر ما بیا نه کې ملک څه څه کې لیوه راځي راځي ته ما ویلې چې سمشه راځي ته ما ویلې چې سمشه هغه ګور صبر وکړه سمشه ګور یو ته ما ویلې چې ما به ګور سمشه هر څوک په کې نه خوشې ته صبر وکړه تاسو ته کې ګور غرور مسونه خړی غرور ګور تاسو ورور ګور نه خړی دي کنه राजे मण उस पर देखो हम उस पर दम स्टाफ हम लोग बस बस उस पर मुंह देगा नहीं ऊपर सर ओए बाबू ये ना टू पैदा ना पाती छू बस बस ना गुरु राजा सुबह से उस पर गुरु ला सुबह से उस पर गुरु बस सब रुके दस कर दे गुरु तक चल यो ऊपर सर को क्यों के तो ये जमा ब खुशी जवे तक दा खुशी फदा हां राजे मालिक से बाबू राजे ता खातिर ला बाने ग्रानी मैंने पकड़ दिया मेरे कसम में मां ग्रानी राजे राजे मजा कयो छक ने मोरा सो पर हां मकशा कौन सा वो सेम करे मालिक से गुजारू ना कहीं ملک صاحب تو هم کو تبودی خد لا اعلان حسین ملک صاحب یا لک جنجالیانو جنجالم جوړ کړی ز پیشا او لالا بېمان دار دې کوي تختکه يم غوړي لالا سره د لز خبره کوم کنه ابدا ابدا یره دا واس کوماته د ملک صاحب کاری ابدا ملک صاحب راځه کنه تاسو ته وګ په دلګي چې مونږ راځنه نشتا अस्सलाम वालेकुम मलिक साहब वालेकुम अस्सलाम मलिक साहब हां संगाले मलिक साहब दा तेरा पसे ब्यारा वस्ते जाओ यरा मां शेडू लुला कोन रा तो की ना कर ये ना करे सब तू ये कोना मलिक साहब तू बाबा मारगा ये मलिक साहब केने मा केने मता सुकिने राजा ता सुकिने किने मलिक साहब गोरा तास मावी छ मरा वरे रा पसे दा तेरा पसे ब्यारा वस्ते دینه خو زه تنگ را غریم خیر دی دیڑی مارا وستل دا جنجالیان دی چې څه شوی دی ها ګوره لرو غره مټو ګوره ملک صاحب تاسو ته خپت چې زمونږ نه موشتو نه تاسو او د دې مورم زیم او فلارم زی دی به کله سړی دی دی به الله به خیر کی الله به خیر کی ها تاسو ورته غاړو زی یو بل ته شپه کې زمام مخ کی اله ورته غاړو زم خو دې جامو پیسې به ګوري راځي الله به خیر کی خدای به خیر کی زه ما غاړو جامو تابان راکې یو ورته غاړو ورته مبارک مبارک یا بجن جګړې نه کوي نه کوم ولې وخت دې روې مزیدار وخت دې روې نه کوم مالک صاحب نه کوم زه خو شپه کوم ښا ما غا چاوري پکړی مالک صاحب لګي راواله یو خیر چاوري تکلیف سره کوي مالک صاحب کینا مالک صاحب وو بخوري ملک صاحب بل هیڅ نه کړ ملک صاحب دادو جوه دادا دادو جګړې کې نه لګیو یار خو لګیو بابا کې زیاتې شوې او جنجالې نو تاسو ارڅ کې ولا لایو دوه کې دا سبب کې کوم چې ولې وکنه یو کین لاندې هاي هله کته بیا زما په کاسه کې روجه را چولې دیو دا خدای تعالی ظالما ملک صاحب ته مې پکې را چولې دي ځان ته دغه چپلا سي مو ته راغې نو اورو را چولې باندې دا ته ما په کړې باندې خو زما ټول پتا سره جگړې کوي ما سره جگړې یو خدای پاک دا پیالې جنگ لا ختم نری چې دا کاسې جنگ بیا شروع شو یالله دا سپه جنجالانو دروړی ما یالله دا سپه جنجالانو دروړی ما دا ورشه دا ګل څه دو زاوې نه خته یالله دا سنگرونو راګړي ټول اوس پکور کرا دا جنگ جګړې کوي تو ورشه ګل سن ما ما زمونو ته وګورا جو بکسا چلی بل بلن کوچری اوس تر سردا سی کا کوم شه سر ګړي آیا ټریکټر چلی کانس له سرپم واخلیا کنه
خو غوري دا ورته نو اي چې ستا سرور نری په دغه کې ریخه په غنو کې ری کنه غلط دوباره غریډي ریډي ریډي مړه سر کا سٹارټ کړه غاډي صبر کا صبر کا زمانه د پټي پات نه کیږي اکشن बटन मालिक साहब प्लान में नरे तुझे पक्षी भी दियो वो बस घाटी शिवी देते हो एक्शन मालिक से पर अच्छा फिर उठे ऊपर मालिक से दादू जी वादा दादा दादू जी घाटी के नरे दियो ये और टाइम दखल दे दाले का ब्याह दिया मैं पक्का से किरा रुचिरा चूली दियो दखल दे ताला ताले में समझ दो दख चपलासी हो मालिक से अब तो मैं पकेदा चूली जान तो मैं पकेदी दिला चूली